ولس غواړي یو ځل بیا ولس غواړي یو ځل بیا ولس غواړي یو ځل بیا ویزو بده فخر پازمت او فکیره کهوما تل بده شان تا ده شاهان و جیت تندی ساتما پا ما ده گول جهان اگران فخر افغان بابا هر سی چی کی گی ستا یادو نبا جم دی ساتما ده هر سنروان ده نن شپگیشتم تاریخ چی ده ولی خان بابا د مرگ روز او زما د دې تنظیمونو سره سلا دا وه چې د دې هفتې دا روز به د ملکنډ په دې غرونو کې مانځو ګران ورونو آغاز د دې کال د دې هفتې زموږ د نوخار نه شروع شو د بابا دا سور نشان په جنوبی اضلاع ورغی بیا په دې پښتونخوا کې د ایبټ آباد پرون نمبرو ما ته پکې موقع ملو شوه زه پکې هرنۍ ته لاړم د بلوچستان د پښتنو سره مې هم جرګه وکړه اخري نمبر ستاسو خو میدان تاسو یوړو میدان تاسو ګټلی دی من فخر کوو من فخر کوو په دې روز په خپلو باباګانو د چا په یاد کې چې موږ راغونډ یو من فخر کوو الزامونه پرې لګېدلي د کفر فتوی ورپسې جاری شوی د غداری تمغې ورته ملو شوی خو موږ نن هم فخر کوو تاریخ ګوا دی د پښتنو په خاوره په دې برصغیر کې د باچا خان بابا په شان دی لیډر چې یو قام ته نشي ملاوېدی او د ولی خان په شان دی سیاسي رهبر یو سیاسي پاټۍ ته نشي ملاوېدی موږ فخر کوو په دې خبره منګ د قربانونو ډک د انګریز د سنتیس نوالا د ټکر شهیدان د بابړ شهیدان د اتخیل شهیدان د پیښور شهیدان را روان د دهشتګردۍ خلاف دغه چې کوم زموږ مرګرو شهادت ورکړی اغه قربانې زمنګ پزړه پرتی دي من کمزوري نه یو د بابا پیروکار یو د سختو نه په سختو کې من جنگ نه دی کړی د سختو نه په سختو کې من د حالاتو خرابولو کوشش نه دی کړی چې مغل نیم چې زخم ته بجاړم مغلیم چې زخم ته بجاړم انتقام په پرهرونو کې رانغاړم زه افغان چې کله سم شم په سمی شم د زرې زرې حساب به درنه غواړم په موږ الزام لګي ګرانو وروڼو خلک الزام لګوي چې موږ د خپلو مشرانو لار پرېښو ما غرس نو خار کیم دا خبر او کړه ننه ورته دلتم کوم زمون د مشرانو سوچ فکر تعبیر نظریا دا چې څوک دا خبره کوي چې عوامي نشتل پاټې د اسفندیار خان په مشرۍ کې د مشرانو لار پرې خو د دې زمون د مشرانو د لار نه اړو د سره خبر نه دي زمون د مشرانو ارمان د باباګانو د دوانو وصیتونه مونږ ته
چه من ده خپل خوره خپل نوم غواړو نو بیا کو تاریخ جوڑی گی او اسفندیار خان پا مشرے کی دا دلتا چه مخامخ ناستی زمان دا رو راگ وقت کی وزیر علاو دا وزیران خواتا ناستی دا دی ٹولو پاگ مرستو پا کوششونو کو تا بابا اگا وسیعت پورکی گی او تا پختنو خوری لنا پختن خوانم ورکولو کی گی نو باید چه اسفندیار خان دا خپلو مشرانو دا خوب تعبیر کرده دا خپلو مشرانو لاره نده پرکتی زمان دا مشرانو سوچ فکر نظریه چه سڑه دا بنو قرارداد پاکستان دا قرارداد پختونخوارا والی دا پاکستان دا ازاده نپس پڑون بنه اسمبلی که دا باچا خان بابا تقریر را والی داغی نوالا تر دا باچا خان و بیا دا ولی خان بابا اغا آخری وصیت چه دا پاکستان ریاست دننا زد خپل و پختنو دا پارا خپل حق وارم نکو آغا دا پختنو حق دا اسفندیار خان پا مشرے کے دا تلسم اینی ترمیم پا شکل کے پختنو تا ملاوی کی نو بیادر نتا پوست کوم اسفندیار خان دا پاچا خان و دا ولی خان دا ارمانونو تابیرو کو ننار جدا کرو دا چی دے خلق و سرنور خبر پاتی نشی نو دا خبر اکی لار بدر دل دا دے وخور خبری دے منگتول پاچا خانیان پدے باچا خانے خورہ کی دا سے ٹکی دلیو چی دا باچا خانیان جمدی دا باچا خان بابا سوچ دا باچا خان بابا فکر دا باچا خان بابا نظریہ او دا ولی خان بابا سیاست پدے خورہ پدے پختنخوا بجمدی کو دا چاستر کا خان دی او کجاڑی دا سیاست بجمدی اولا اس وی چی اتلسم اینی ترمیم پاکستان او دا پاکستان معیشت تا خطرہ دا اور ادلیم دی کنا زور تستاسو پا وساطتویم آواز مدرکوم او جواب پیدا سے رکھوے چی دا دنیا ہے اوری چی دا باچا خان بابا پیروکار پخپل خورا دا بل اختیار نمانی خپل خورا و خپل اختیار پا ایمانداره نمانه گو سنگا خپل خورا و خپل اختیار خپل خورا و خپل اختیار زور تا پستاسو پا وساطت داویم چه اتل سم اینی ترمیم پاکستان تا خطر ندا خدا ووره چه دا اتل سم اینی ترمیم نا واپس کی دل پاکستان تا خطر دا بیا بدا سر خلق واریو سبر نکویشه کران ورونو دا دے خورے دا امن دا باچا خان بابا دا آدم تشدد دا پارا زمن دا مشرانو نوالا ورکرانو پورے چی دا تیشت کردے لیر اخری پا دے خورا دا ننگ وخرا گے نو تاریخ بیاد ساتی چی پا دے خورا دا خدای خدمتگارو دا بچو حکمرانی وا گلی دغا خودکشکو پا دے خلق رالے دی خواسے ندی شوینو لے دغا کی بلا بیاسی خودشتا چی دا ہر سو بے ورطا پریخے وے دا قوم ٹول اختیار بے ورطا پریخے وے دا قوم ٹول وسائل بے ورطا پریخے وے او دا سے بدے تختے دل دا سے چی تشا دوڑا بخ کرے دا خلق بنو کارا شوی زمن مشران ترور کرانو پورے زمان چا سر ازادی دشمنی نوا آو زمان خبر دا نظریه اگر دا باچا خان بابا نظریه دا چی اگر با دی خورا دا امن جن زمان دا خور خواندان تیرهی نکو دا باچا خان دا پیروکار و حکومتی اب اخپل دا سرون و قربانی ورگئی خو اخپل خوری نا اخپل قام لبا امن نا بری
اسلام پنم ووٹ اغشتو یادم دی زارزے کیویم تپوسونا کوی خلکو جگہ په 2002 کې د اسلام په نوم هغه د جنت هغه ټیکټ اغشتې وې ورسره شته کو نه ایکسپایر شوی دی ایکسپایر دی دغه نرزوان دغه د ناستې داغه سړیو چې راغې او ملکن له شری نظام ورکه د اسلام په ووټ درنه خلکو د اسلام په نوم درنه خلکو وټونه واغشتل خو شری نظام یې راونړو بم او بارود یې در پسې راوړل د پښتونولۍ په نوم ټول عمر ودرېدلی یو الحمدلله تاریخ لیکلی چې په ملکان ډیویژن کې شری نظام په هغې وخت کې راغلی کله چې د دې خاورې وزیر اعلی امیر حیدر خان اودی صاحب و خپل لښکر او خپل سالار خپل لښکر او خپل سالار خپل لښکر او خپل سالار ګرانونو هغه اعلانونه کړي دي څه زمونږ د صوبې دپاره دي او څه د مرکزي تنظیم دپاره دي خو د هغه د اعلانونو په تعبیر کې انشاءالله را روانه میاشت د فروری په میاشت کې دا زنانه ناستې دي دی دې واوري د فروری په میاشت کې به په پاچا خان مرکز کې د زنانو کنونشن کیږي تاسو ورته د دې نه پس تیارې شروع کړئ کار شروع کړئ انشاءالله په مرکز کې به یو کامیاب کنونشن د زنانو کړو او تړلې موږ له داسې مواري را کړې او موږ پې کار هم شروع کړی انشاءالله د فروری په میاشت کې د نوې زمشوو اضلاعو ملګري ناستې هغې دې هم واوري د باجوړ ممندو د خیبر نواله تر د جنوبي او د شمالي وزیرستان دا اووه واړه ضلعو یو لویه جرګه به راغونډو انشاءالله ذاتي به پکې هېڅ غرض نه لرو نه پې حکومتونه غورځو نه پې حکومتونه جوړو حکومتونو جوړولو له زما ستاسو په شان ورکران پکار دي او هغې لپاره ما عقیده کړې کور په کور به ګرځم او دا ورکر به راپاسوم په خپله به دا هر څه ټکېږي زما د حکومتونو جوړولو لپاره نور خلک نه دي پکار زما د پاټۍ او زما د مشرانو د حکومتونو جوړولو لپاره نورې پاټۍ نه دي پکار د پښتنو په مسلو غمجن یو او دا غواړو چې هر مکتبه فکر کو هغه سیاسي دی کو هغه غیر سیاسي دی کو هغه قوم پرست دی کو هغه په پښتنو کې د مذهب په نوم سیاست کوي کو هغه تاجران دي او کو هغه نور تنظیمونه تر دې حده پورې چې پی ټی ایم له به هم دعوت ورکوو چې هغې هم راشي او په دغه جرګه کې کښېني یو دوه نارې چې کم دې هفته کې جوړې شوې د میډیا د ملګرو مشکور یم چې د پښتونخوا په ګوټ ګوټ کې پښتنو وخول راکې جواب را روان دی را روان را روان دی را روان را روان دی را روان او چې د پاچا خان انقلاب راځي نو د یو بلې نارې جواب راکې اولس غواړي یو ځل بیا اولس غواړي یو ځل بیا اولس غواړي یو ځل بیا زه ګرانو وروڼو د ټولو مشرانو ډېر مشکور یم د هلکانو خواستو چې د غني بابا نظم ویم خو ما لږه خواري کړې ده د ملنګ جان په نظم به درنه اجازه تلم ویا به پټکې تړم نرانو په شان یا بزا سر سادر کفن شی زما یا بزان سیال کرم د سیالانو سرا یا تور خور ببستر شی زما الله
Allah me nakri gulamano pashan che pa duniya ki zinda sar shi zama sar dar kawam pata qalang watana sta hifazat laka iman ganam ya ba me she pavino rang watana ya ba de zar tar zar azan kram ya ba satam sta namo nang watana ya ba da sar dar na qurban kam dera meherbani wassalam.